بسم الله الرحمن الرحیم د هوم پیج ریکارډ د ډیولپمنٹ چې دی هغه موږ پوره کړم. اوس پسې راځو شاپ پیج له. شاپ پیج دی دلته کې یو بل لاګین پیج دی، یو رجسټر پیج دی. نو د ټول اول به زه دلته کې هغه پیجز جوړ کړم. دا پیجز دي شاپ پیج، رجسټر پیج او دا لاګین پیج. دا درې پیجز دي، دا به زه دلته کې جوړ کړم. په دې فولډر کې مې کلیک کو، دلته کې به نوی فایل زه جوړ کړم shop.html. ٹھیک، په دې shop.html کې به زه څونه فایل زه ګورم. هیډر چې کوم نیویګیشن منیو ده او فوټر، دا ټولو پیجز یو شانتي دي. نو دغه به دغه کومه ډیزاین کوم اول به مطلب دا چې دا به زه کافي کوم هغلته کې به یې ولګوم یو شانتي. ٹھیک، شاپ پیج جوړ شو. په دې انډیکس پیج کې موږ دلته کې دې دغه لینکس نه دي ورکړي چې دلته کې لینکس ورکړو. شاپ پیج چې کوم دی هغه به ځي shop.html ته. کوم لاګین پیج چې دی هغه به ځي login.html ته. کوم رجسټر پیج چې دی هغه به ځي register.html ته. ٹھیک ده، او دا یو کوم ټیک چې دی شاپینګ کارت، دا مې لا نه دی جوړ کړی، دا به امټي پرېږدو. بیا سیم که فرض که تاسو فوټر کې هم لینکس ورکول غواړئ نو فوټر کې هم لینکس ورکولی شئ. دا و د فوټر منیو، دا یو ده منیو چې کوم ده. په هوم کې به ورله زه ورکړم index.html. دې کې به ورکړم چې shop.html. دې کې به ورکړم چې login.html. ٹھیک شو. نو دغه لینکس مې دې له ورکړو. اوس ما دلته کې شاپ پیج جوړ کړی یم چې په شاپ باندې کلیک کړم، shop.html پیج ته زه راخلم. دا نور مې نه دي جوړ کړي، نو که په دې زه کلیک کړم نو ماته وایي چې کین ناټ ګیټ، هغه پیجز لا نه دي جوړ شوي. ټیک، اوس په زه یو بل کار هم کولی شم. دلته کې چې په دې ځای کې دا کم آیکان غونډه کې شو کېږي، د ورلډ آیکان، دا بای ډیفالټ دلته شو کېږي. که تاسو فرض کړئ چې ویب سایټ وزټ هم کوئ، هسې زه ګوګل وزټ کوم، دلته کې چې دا کوم آیکان شو کېږي دا د ګوګل شو کېږي. دغه شان دي ته تاسو هم آیکان ایډ کولی شئ. آیکان ایډ کولو دپاره طریقه دا ده چې کوم هیډ دی، هیډ ټیګ دی، دا دلته کولاو شي، دلته بند شي. په دې هیډ ټیګ کې به زه آیکان یوز کوم. په هیډ ټیګ کې چې آیکان یوز کړئ، لینک به ولیکئ. په لینک دغه کې بیا یوز کېږي فیو آیکان. دا دی دغه دی سینټیکس دی. لینک ټیګ کې به لیکي. ریلیشن یې څه دی؟ شارټ کټ دی. ریلیشن کې ورته شارټ کټ او آیکان ولیکئ. مطلب چې آیکان شو کو د ویب سایټ کوم شارټ کټ د دې لپاره بیا که فرض که دا کله بیا څوک سکرین ته ایډ کوي شارټ کټ لپاره هم اکثر کې آپشنز راځي که نه چې سکرین ته، دا بیا په هغې کې هم شو کوي. دا آیکان یې شارټ کټ ایډ کېږي. بیا به ورله کې په href کې د آیکان لوکیشن ورکوي. تاسو ورله کوم آیکان ورکول غواړئ. زه به ورله په ایسیټس کې فرض که څه ایمیج ورکوم، دا لوګو ایمیج ورله زه ورکوم دلته. دغه به دې لوګو راوچته کړي او ټایپ هم ورله دا دلته کې ټایپ راواغستو ده. دا یو ټایپ چې ماوس ریفریش کړو دلته کې ورته دا آیکان ایډ شو، خو د دې کلر ډارک دی براون، نو د دې وجې نه صحیح په نظر نه راځي. که داسې زه چینج کړم، دلته زه څه بل ایمیج ولیکم، ګورم که هغه څه وایټ وي. فرض که دا شو ایمیج په زه ټرای کړم، نو د هغه شو هغه ایمیج چې کوم دی هغه به کې راغی. ټیک، دا ورته آیکان هم ایډ شو دلته کې، خو آیکان ډارک دی ځکه نه ښکاري. اوکې، اوس په سیم دا هیډر ټیک شو. دا نور پیجز پسې اول دغه کوم. دا شاپ پیج ما کولاو کو، نو په دې شاپ پیج کې به داسې کار وکړم چې دا هیډر څونه دی د لاندې سایډ نه شروع کوم نو برابر وي هیډر.
دا هیډر چې څونه دی دا به ټول یو شان دي دا هیډر به زه دې نه کاپي کړم په دې شاپ پیج کې به یې ولګوم ټیک شوه بیا په هیډر پسې چې کوم مین ټیګ دی نو مین ټیګ به په هر یو کې بدلي نو دلته کې به زه ولیکم ټیګ چې مین په دې مین ټیګ کې به زما کوډ راشي ټیک ده او په مین ټیګ پسې دا دلته کې وړوکی کم مینیمایز یې کم بیا فوټر چې کم دی نو فوټر هم ټول به یو شان دي د دې ځای کې نه به زه فوټر هم کاپي کړم د لاست پورې مین ټیګ کې چې کم کانټنټ دی هغه به بدل راځي او فوټر چې کم دی هغه به هم بیا سیم وي دې ما پیسټ کړو زه اوس پیج ته راشم شاپ پیج باندې کلیک کړم نو هیډر او فوټر راغلو اوس مین کم کانټنټ چې دی صرف به کې هغه چینج کوو اوس د هغې په ځای مین باندې دا کانټنټ ولیکو دغه شان که په لاګین پیج باندې زه کلیک کړم نو لاګین پیج لا نشته دغه پیج جوړول لپاره ما سمپل دا هم کولی شو دا index ډاټ HTML پیج څه دی چې دې زه ډوپلیکیټ کړم یا د دغې نه بیا کوډ کم مین ټیګ چې دی هغه ریموف کول غواړي یا دا شاپ پیج چې کم دی دا زه یو پیر بیا کاپي پیسټ کړم او ډېر زه نوم ورکړم چې یو به شي چې لاګین ډاټ HTML یو به شي چې رجسټر ډاټ HTML ټیک چې اوس په لاګین پیج باندې کلیک کوم دی لاګین پیج ته راغی په رجسټر باندې کلیک کوم دی رجسټر پیج ته راغی اوس دا کوم لینک چې دی ایکټیو بیا هم دا ښیي نو په لاګین پیج کې به په شاپ پیج کې به زه ایکټیو کلاس دې ته ایډ کړم په لاګین پیج کې به ایکټیو کلاس دې ته ایډ کړم په رجسټر پیج کې به ایکټیو کلاس دغې ته ایډ کړم دا رجسټر پیج دی دا مینیو ده دې ځای نه د هوم نه به زه دا ایکټیو کلاس ریموف کړم او په هوم کې به دلته کې زه ولیکم چې index ډاټ HTML دغه مې پکې هیر کړه او دا کوم رجسټر پیج چې دی ټیګ چې دی رجسټر ته به زه ولیکم نو دلته کې دا یو رجسټر کوم کلاس چې دی دا اوس ایکټیو ښایي زه کله په لاګین کلیک کوم نو پکار دی چې بیا په لاګین پیج کې هم دی هغه شان چینج شي نو دا پیج به زه کلاس کړم لاګین پیج ته به راشم دلته کې مې هو کلاس هیر کړی index ډاټ HTML او دلته کې به د دې ځای نه دا کلاس ریموف کړم دا په لاګین پیج کې ولګوم نو هغه هم وشو او په دې کې به زه دلته کې ولیکم چې لاګین دا رجسټر پیج شو دا لاګین پیج شو اوس سیم شاپ پیج ته به راشم او په شاپ پیج کې به هم دا ایډیټ کړم index ډاټ HTML او د دې نه به هو دا کلاس زه لرې کړم او دا کوم شاپ پیج چې دی دا ایکټیو کلاس به زه دې ته اپلای کړم نو اوس چې په هوم پیج کلیک کوم هوم به ایکټیو ښایي چې په شاپ پیج کلیک کوم شاپ په لاګین باندې کلیک کوم لاګین به ایکټیو ښایي په رجسټر کې کلیک کوم رجسټر اوس دا شاپ پیج چې دی دې کې دا اولنی هیډر سیکشن دغه کوو سټایل کو نو دا کوم سیکشن چې دی تیارو د دې دپاره به زه راشم کوډ ته دا دی ټیک ته دا مین دغه دی په دې کې اولنی سیکشن چې دی سیکشن به زه واخلم او هغې ته به زه کلاس اپلای کړم پیج فیچرډ د دې سیکشن کار به دا چې دا کوم هیډینګ چې ما دلته کې شو کړی دی دلته کې شاپ پیج دی فرض که زه دلته کې یو بل پیج جوړ کړم لاګین پیج نو په لاګین پیج کې هم کیدای شي زه لاګین پیج چونکې سمپل وي اوس ما سمپل جوړ کړی فرض که اباوټ پیج زه ایډ کړم او یو سیم پیج زه ایډ کړم اباو او په هغې کې زه دغه شانتې یو اباوټ نه لاندې یو بیکګراوند ایمیج شاته راولم او دلته کې ټکسټ شو کوي چې اباوټ نو پیج فیچرډ هم څنګه چې موږ هیډینګس او ریوزیبل سیکشن جوړ کړو دغه شانتې دا پیج فیچرډ کوم سیکشن چې دی دا به هم یو ریوزیبل سیکشن وي او دا کیدای شي زه مختلف پیجز وي او په هغې کې زه بیا مختلف کانټنټ ډسپلی کول غواړم نو د هغې دپاره به دا زما په کار راځي بیا په دې کې بیا ما یو H2 هیډینګ اخیستی صحیح ده او دا شاپ شو شاپ پیج دا H2 هیډینګ دلته کې راغی شاپ اوس د دې ډیزاینینګ کوو او دا برابرو
پیج فیچرډ به زه کاپي کړم دا کلاس او سټایلز ته به راشم په سی ایس ایس کې او کوم ریوزیبل کوډ چې دی په هغه ځای کې به دا بیا وکړم دا پروډکټ کارډ راغلو دلته کې به زه دې ولیکم چې پیج featured section او هغه کلاس په زه ټارګټ کوم پیج فیچرډ د دې کوم هایټ چې دی هایټ په بیا ورکول بوله بیک ګراوند ایمیج به په اپلای کې بیک ګراوند ایمیج نو یو به بیک ګراوند ایمیج زه یو ایمیج اپلای کوم یو آر ایل یو آر ایل چې زه بیک ګراوند ایمیج اپلای کوم نو سیم زه بیا بیک راځم بیک به ځکه راځم چې دلته کې کوم تاسو ډایرکټري سټرکچر ته وګورئ نو سی ایس ایس فایل دلته پروت دی او ایمیجز په دې فولډر کې پراته دي نو اول به دې سی ایس ایس فولډر نه بهر راوتل غواړي یو سټپ بهر او بیا به د هغې نه پس دې ایمیجز فولډر ته راتله غواړي نو زه به دوه ډاټس چې ورکړم او یو لاین ورکړم نو اوس ماته په سجیشنز کې دا ښیي مطلب چې زه د هغه فولډر نه بهر راوتم اوس زه ایمیجز فولډر ته تللی شم ایمیجز فولډر شو او بیا دلته کې دا ایمیج چې دی دا یو دی که دا بل دی دا نه دی هیډر بیکګراوند ټو بالکل دا ایمیج دی دا ایمیج راغی اوس په دې ایمیج زه لږ دغه وکړم بیکګراوند پوزیشن هغه وشي سنټر دا ایمیج چې دی دا اوس سنټر الاین شو اوس په دا شي چې بیکګراوند سایز دا به شي چې کور دا فول کور کو مطلب چې دا ایمیج به د دې نه بهر نه وځي ټیک اوس د دې کوم هایټ چې دی هایټ کولم زه سیوا کړم بیا به په وی ایچ باندې وکړو ویو پورټ هایټ نو دې ته به زه ورکړم 30 وی ایچ سونه سکرین چې دی د هغې به 30% ایریا دا هغه کوي ویو پورټ کوي اوس وړوکی کوم د هغې مطابق به دې هایټ چینج کوي 30 وی ایچ هایټ یې شو بیا په دې باندې یو بیکګراوند یو لینیر ګریډینټ هم اپلای شوی نو کاما به وکړم او یو لینیر ګریډینټ به پې اپلای کړم ټو رایټ چې څه دې ته ولیکم نو دا به رایټ سایډ ته شي او د ګریډینټ کم کلر چې دی یو دغه کلر دی یو دا کلر دی دا پې ولیکو یو دی وایټ کلر دی د دې اوپیسټي سره بل دا یو کلر دی ټیک نو هغه لینیر ګریډینټ پې هم راغی اوس دا یو کم دغه چې دی دا سنټر ته کوم چې دا دغه سنټر ته شي ټیکسټ دا یو دی هایټ مې ولور کو بیکګراوند ایمیج مې پې اپلای کو سره د لینیر ګریډینټ بیکګراوند پوزیشن مې سنټر ته کو بیکګراوند سایز هم کور راغی او اوس په شي چې ټیکسټ الاین سنټر دې سره دا ټیکسټ سنټر ته شو اوس په دې زه پیډینګ ټاپ ورکړم پیډینګ ټاپ نه دا بیا H2 کم هیډینګ چې دی اوس په دې لږ سټایل اپلای کړو زم چې پیج فیچرډ دغه چې کوم دی کلاس په هغې کې چې کوم H2 دغه دی په دې باندې بیکګراوند نه ساري مارجن ټاپ 30 پکسلز اپلای کا دا به دغه شانتي سنټر ته شي بیا د دې فونټ سایز به سیوا کړم ټیک د دې فونټ سایز به سیوا کم ښکته دی نه دی فونټ سایز به شي چې 340% او فونټ ویټ به شي چې لایټ نارمل
نارمل کوم نو دا نری شو او کلر یې ډارک دی دا ډارک کلر به اپلای شي او څنګه چې په دې باندې یو افټر اپلای شوی دی او دلته کې یو بار اپلای شي دا موږ په سیم زوډو کلاس باندې کړی څنګه چې موږ مخکې کړو نو دلته کې دلته هم زه یو زوډو کلاس اپلای کوم پیج فیچر کې چې h2 دی افټر کنټینټ په empty string به پاس شي بیک ګراوند کلر چې دی هغه به اداره شي ډسپلی به بلاک راشي او ویت پورلس شي چې فرض کا 90 پکسلز page featured h2 height okay height مولنه ورکړو نو height په شي چې 8 pixels ټیک ته نو دا لاین راغی دلته اوس په دا سنټر ته کو نو سنټر به شي چې مارجن ورته ټاپ او باټم ته 0 شي او لیفت رائټ ته ورته اټو مارجن شي د دې سره د سنټر ته شو اوس په ورله بارډر ریډیس په اپلای کو 8 pixels دا غي سره 15 pixels به کوم چې فکول شي دا غي سره دا ګول هم شو او دا مارجن چې دی په سیوا کوم 10 pixels به کوم ټاپ باټم ته اوکې دا یو دی 10 pixels نو دې داسې قسمه راغی ټیک ګورم څه پراپرټي خونده کې پاتې اوکې د دې سره دا هیډر سیکشن تیار شو د دې سیکشن فائدې دا شو فرض کا ځلې کې ډیمو دپاره شارټلی دغه پیج ته راشم لاګین پیج ته او په لاګین پیج کې زه هغه سیکشن یوز کول غواړم سیم سټایل په اپلای کوم نو زه به داسې کار وکړم چې کلاس په ولیکم چې سیکشن به ولیکم سیکشن او هغې ته به کلاس اپلای کوم چې پیج فیچرډ په دې کې فرض که زه ولیکم چې لاګین او زه اوس لاګین پیج ته راشم نو هغه سټایل په اپلای شو دا لاګین په h2 ټیګ کې دی دغه سټایل په اپلای شو که زه بیا ویم چې د هر یو پیج فرض که یو لاګین پیج دی د هغې لپاره زه بیک ګراوند ایمیج چینج کول غواړم نو سمپلی CSS ته به راشم او دلته کې به یو پراپرټي په دې لاګین کې بیا به یو بله ایډ کو فرض که مختلف دغه یا زه یم چې بیک ګراوندز مختلف اپلای کوم یا دې پیج له یو بل کلاس ورکړم چې لاګین ټیک او لاګین کلاس ما دې ځای نه کاپي کو او دلته کې بیا ټارګټ کو هغه لاګین کلاس او اوس زه دې ته یم چې بیک ګراوند ایمیج اوس ایمیجز ته راغلم ایمیج مو ورله چینج کو نو اوس د دې بیک ګراوند ایمیج چینج شو او سیم بیا ورسره دا کوم بله پراپرټي شو دا لینیر ګریډینټ ته دا به ورسره هم پیسټ کړم ټیک ټیک نو مطلب دا دی چې هغه سیم کلاس دی بیا موږ په مختلف پیجز کې ورسره بیک ګراوند ایمیج هم چینج کولی شو صرف په دا کوو چې هغې ته به یو مختلف کلاس ورکوو او دا دغه به ورته اپلای کوو دا به زه اوس د دې لاګین کلاس نه لرې کوم صرف د دغه دپاره ډیمو دپاره اوکې نو د دې سره د شاپ پیج هیډر پوره شو نیکسټ ورپسې دا پراډکټ بیا لګوو